تقریبا دو اونۍ وړاندې چې د سرخرود ولسوالۍ ته موږ راغلي و، دلته هم د یوې کورنۍ چې ماشومان شاقه کارونه کوي، دلته د خښتو په بټیو کې ورسره کار کوي، خشکاری کوي، او د کائنات په ستوري باندې موږ کار وکړو چې دا د ښوونځي نه لرې ده، ښوونځی نه لولي او دلته د خپل پلار سره کار کوي. پلار یې دلیل دا راوړو چې موږ باید هره ورځ شپږ زره خښتې واچو، که وای نه چو بیا د خښتې د بټۍ خاوند موږ ته دغه کوټې نه رابرابروي. موږ د کائنات دپاره دغه جامې واخیستې دي او دا کتابچې هم واخیستلې، او دا بکس هم د دې په خاطر واخیستله چې د دې نه وروسته به کائنات د پیغور خبرې نه کوي چې ماته په ویډیو کې ویل چې ماته خلک پیغور راکوي. خلکو د پیغورو نه خلاص په موږ ته هله کوي کې بټۍ ته راځي. تاسو خلک پیغور درکوي؟ هو. څه درته وایي؟ ته به د دین وروسته ستا تعهد ستا ژمنه څه ده چې ته به کائنات مکتب ته لیږي، ته به د بټۍ نه ځې، څه به کوې د دین وروسته؟ دا دواړه خو مکتب ته شوه، ویش به مکتب کې شوه، مور زوی مې چې ټیکهدار پرېښودو خو هنده ته به پاتې شو، که نه شو بس کلي ته به لاړ شو. ویش به او هغه خلکو ته چې او هغه خلک چې کومک کړی خدای تعالی دې یو په زره ورکړي. دا مجبوریت و چې د دې سړي کردار وم، پوه شوې؟ او مجبوریت خدای خلاص کړي، دې باندې به تعلیم به وکړو. کائنات ته را وړاندې شه، دلته زما خاله راشه، هلته راشه. ته به هم دعا کوې لمونځ کوې. واخلکو اول خو دا بکسه واخله، دا دې کتابچې شوې او دا دې جامې شوې چې د مکتب تورې جامې مې درله را وړلې، دا به دې کور کې مورکۍ وګنډي. نو ته به پخوا خو دې دلته په بټۍ کې کار کوو، او ستا هغه قصه ماته را یاده شي چې تا ویله چې یاره موږ ته خلک پیغور راکوي. نور خو به د پیغور نه خلاصه شي، مکتب ته خو به نور ځې که نه؟ سکول ته به ځم او کور کې به مونځ او واده ته به کوم او چای به راوړم او دغه به کوم سبق به ویم. څومره خوشحاله یې چې ستا د پلار قرضه خلاصه شوه چې تاسو په دومره تنګسه کې کار کوو؟ ډېره خوشحاله شو. نو هغه خلکو ته ته څه ویل غواړې چې تاسو ته پیسې راولېږلې دا ستاسو قرض یې خلاص کړو، تا غواړي چې ته نور درس وې، هغوی ته څه ویل غواړې؟ دعا کوي، دعا ورته کوو او ورته وایو چې خدای ورته نور هم ورته وایي. دا د کائنات وروستۍ ورځ شوه د خښتو په بټیو کې، او د دې نه وروسته به کائنات ځي، هغه به مکتب وایي، مکتب لولي. او ترکه د اوبه درته واچوم. او د دې دا بله خور به هم نور ځي د خیره سره. پلار یې زموږ سره ژمنه وکړله چې دواړه به مکتب کې اچوي، او پلار یې دا ژمنه هم وکړه لکه د بټۍ خاوند په ده زور راوړه، ویلی چې دی باید کار وکړي، شپږ زره خښتې ماته برابرې کړي، نو زه به کلي ته لاړ شم، خو کائنات او د ده دا بله خور به مکتب ته ولېږم. څومره ښه در سره ښکاري، ځی خدای پامان، ځی د خیر.